عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ پلار واقعا پلار بانے ناستے او اوبروانی دی لکسن کی زمونگ دانیر دی دا کند دا او پا غوبو کی او سیور آروان دی دی ورقی چو بو کی سیور آروان دی اگر راواغشتاو وی خوال چو وی خوال سوچ کری چی خدای دامی سغلتی اکلا دا خو ما پا بو کی رونی وو دا مالکی پتا نلگی چی دا چا دی بس اللہ مان آخرت کی تپوسو نکی آلان کی گوری زیادتا مسئلہ چیوی ہم دا دین دا سی میوک پا دریاب کی را روانی نو دا دی غشتلم جیز دی خوراکم جیز دی که مالک تا پتا اولگی چیزا ما دا دی باغ نا یو سیو تلی دی پا دریاب کی و مالک خبرم شنور پسی نرازی یو سیو پسی خصو که دا دی دا مرضو دا شیر پاو مزل نکی یا پا دی لارا روانی یو شی دیو منتو نو کستا یقین و غالب گمان دیو چکه مالک ته خبر شي بیا ورپسې ناراضي لکه یو کجوره پرتا وا یا پدې سره غنې پروتو غنې دغه نه پروتې ودا گاڑی نه یا وګي پروتو نو کاغه مالک ته پته مو لګي چې رب دا تورنګو په سړک زمانه غنې پروتې ری وګي پروتې نه ورپسې ناراضي نو دا څه کې چارو چت نو دا خیر دی ها که تا غالب ګمان دو چې مالک ته پته ولګي راځي ورپسې بیا به نو چته او کو چته نو اعلان دی کې نو دا څه داغه لپاره خوراک سمانه نو جهزو خوله کې سوچو کې چیرې او څنګه غریب په سوچ کې سیدا ما سوکل یاره دا سه کار کومه چې زما په دې سکندې په غاړه باندې سین په غاړه زما چرته به یو باغ نه را پروتې به کنه نو هغه باغ مالک بنه متپو زیادت به وایم روان شو چې ته یو باغ راغی دا هغه باغ د سیوانو د مڼو باغ او د هغه غسانګې په سین کې راوې ځان دې دې باغ ته ورننه و د دې باغ مالک څه شو هغه وته دې مالک پیرو را دکه یو خبر لر آغلی ما وایا یه رستار دی باغ نه یو سیو پا در دریاب که روانو او گمان دا کومه چون استاد باغ سیو بوزو که چی دا سانگی استاد باغ پا که ویزان دیدی ما غلو چت که وادو سوچ میونه که فکر میونه که واغا سیو ما خوره دیدی نو که پیسه اخلی سوم را پیسه ویچی اغا پیسه دیده درکم اکه پیسه نالی را تیده خدای پارو بخا بس دا گواری دا حرامو دغه طریقه ده اچھا حرام دی خوری دی اور پسی لار شا ویر اور اکی پیسی ہے لیچی پیسی در کم اکی پیسی ہے ناخ لی راتی او بخدا میں مسلمان رو رہے اصالی پوئی شو چیر اکدا خوری بزرگ و نیک انسان دی دا سیو خوکم ما تا پت دی وی بخم در تا خو پا یو شر وی پس شر وی دا ما یو لور دا غو پا نکاخ لی زمم دا کورا و لورم دا کورا و دیتا خو سالی خوش آگا چی جدا مفتو کی لور ملاوی گی زمان لور دا غو پا نکاخ لی خو گولی او شرط پکی ری رنده دا پسترگو گونگی دا شل دا گوڑ دا پا گوگونم کنه دا دا گوه خو یاده ری ده بسا لکه دا بشیر پشند دا بشیر خود اللہ سو جب کار کئی او خبی هم کار کئی او گوگون خوی تا پری دا واقع دون خطرناک گوگون دی که کم نه نکشه وری او جب خوی تو باو باسنو دغه خو یو ډیره ده په دې دغه خو په پان بس کوم وی بس که دا جنې کې په نکا خدا د تبخم او که دا جنې نه کې نه بخم دته مجبور دی ډیره خان بس قبول به نه قبول مې ده حاج قبول ده سیو مې ته وبا سیبا سړی خو مالدار دی د باغونو مالک دی زد گزاره به کوم دی لور سره چې تر سو جام دی ویل نکاو شو دی نکاه نه پس وادو شو چه وادو شو او دی کور تا ورغی ور ننوتا او جنه تا او قتل او وی اولی دا نفسر را پا منده شو چه دا جو پرده جنه تا دوله کرا گردو لیده دا خواه غمی دا چه ما تا کما یاده کرده دا دا که فلاسو جوره دا پخپو جوره دا پستر گوی دا تا قتل خدی ور پسی ور منده کرده دا تا منده کرده لاره چه دا پرده جنه تا اخپل سخر پسی ورغی وی سر تا خطا شوی کسنگ چلده ولی تا خو ما سره شرط خود چې ما دا سی دور د چې غاړه دا او کانا دا او پلاس او شل دا او پجب ګونګې دا او پخپوش ګوډه شل دا او لاسونه هم خراب دي او لندم دا او خو چې با کوټې ته ورل ما خو بلشن جنې د خشته خوب صورت او سترګې ما ته روغې لاسونه خپې مو غوګونه هم شت روغې جبې आवाज مې مو ورېده نو دا دې بل را لیدلې دا کاغه شرط نه پوره کړل دا کې نکاح خو ما هغه تړلې شوی دا تا چې کوم نومه غشتې ما ته
پیدا مغل چې نوم مرته اغشته وی تا خدا وی بالکل ستا تقوی مندارې ته ما وکتل زما دا لور چې دا دا پجه به ګونګی ده دا معنی چې چرته اجنبی او پردي انسان سره خبرې نه دی کړی په غوږونو کاڼه ده په دا خپلو غوږونو چرته د پردي انسان آواز نه دی اورېدلی په لاسو شله ده دا معنی چې چرته پردي انسان سره لاس نه دی لګېدلی په خپو شله ده دا معنی چې چرته غلط سیس پسې دی حرکت نه دی کړی په غوږونو کاڼه ده چېرته د پردي انسان آواز نه دی اورېدلی داسې نیکه تابعداره حافظه د قرآن شریف د قرآن حافظه نیکه با پرده ما نه به خلکو غوښته چې مونږ د لور راکا بادشاهانو امیرانو نیکانو دیندارو چې خدای چالی ورکم خو چې تا هغه د سیب د بخنې دپاره ستا تقو پرهزګاري مړي ده مې چې زما دا لور دم دې سړي سره مناسب ده اگر چې بېمان ورده ستا ښه ده نو ما عمقه ده چې ما راته کمه یاده کړې وه ګوره وینه پاکه وه کنه د ده وینه م پاکه وه د یو سیب بخنې پسې مزل کوي او د جینۍ وینه م پاکه وه پروردگار د هغې نه څوک پیدا کړه عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه پیرانو پیر صاحب چې ورته وایي د پیرانو پیر عبدالقادر جیلانی د هغه په لنګر باندې او د هغه په لنګر به په زرګونو خلک ناست و په سوونو نه او یو ډېر لوی بزرګ انسان وینه پاکه وه دواړه طرفین حلال مال کې زما وروڼو چې کوم سکون دی او کوم اطمینان دی قسم په خدای که په حرامو کې هغی حرام مال به دې ډېر وي خو پریشانه دی حلال به لږ وي خو خوشحاله به پکې دا یاد ساده او روزی رسان څوک دی دا جواب لږ راکې په دې نه ده چې زه غلا وکړم نو زه به ډوډۍ وخورم او که مې ونه کړه ډوډۍ به ونه کړو که دا پردی پوره مې ووهله نو بس ډوډۍ به مې وشي او جوار ټانټه به پکې وشي او کمی اونه والا نو دا لوگی با مرشو روزی رسان اللہ امام احمد ابن حنبل دا مذہب امام دے زوی چه تا پا سرکاری و زیک نو کرو او دا دا یو زل کور تراغی دوڑے ور تا پرتاوا که دوڑے رو چه تک لکی خوند دا کشف خاون دو کشف خاون اغا چه تاوی چه دا اغا پا دیستر گو بانده اغا نظر لگی چه اغا پا دستر گو نخکاری نالا پستر گو نظر لگی نو جناب دوڑای چه که خود دوی دی دوڑای نمال دا حرام و بوین رازی ولو دوڑای نمال حرام و بوین بی بی ورطوی چه دا خو حلال دوڑای دا اغی اولو نمی پخکره دا چه کم اولو تار اولی اغی خشاک بانده می پخکره چه کم تار اولی او پا اغی اوبو بانده می اولاغ گلی دی چه کم اوبا استاده کوی نو حلال شی دی یو سیز می سړی یاد شو ښځه دغې وخت کې وایي چې ما دا اولاغه ګل نو خمبیره مې د زوی د کوره دی راوړلی ممکن ده سرکاري نوکر دی نو سرکاري نوکران ټول خراب نه مته بله جومن درته ویلو سرکاري ملازم چې د خپلې ډیوټۍ خیال ساتي او د عوامو په صحیح طریقه خدمت کوي نو رزق حلال ګټل عبادت دی ګل یا زمینداری حرام نه تجارت حرام نه خو چې ته پکې خیال ساتي او که سرکاري ډیوټۍ کې غلا کې نه بیا به حرام ہے رشوت پکې لري بیا به حرام ہے او چې نه خپل کار پوره کوي دا مسلمان خدمت کې په صحیح طریقه خپل تنخواه لاله حج جائز شه دي رزق حلال ګټل د عبادت دی دا حدیث مضمون دی بهر کیف ویره داسې معلومیږي لکه چې زما د زوی دا خمبیره چې تا ته راوړې ده نو دې کې سوا میزه شو سو لانجا پکې شته دی وایي زه خو دا ډوډۍ نه خورم بی بی وایي ته یې نه خورې موږ یې هم نه خورو کور د نیکانو نوکرانو خادمانو وایي موږ یې هم نه خورو ډوډۍ پرته وه زمانه عجیبه وه کنه فقیر به راغی آواز به یې وکړ خیر راوړی الله مو بخه ډوډۍ والا ولېږله وایي دا ډوډۍ والا خو احمد ابن حنبل نه ده خوړلې ګوره هو هغه نه ده خوړلې موږ یې ولې وخورو داسې زمانه وه مسکین براغه आवाज به وکړ وځي پر وړه خدای مو بخا اور را دا ډوډۍ والا خو اشتیال خو به ورته چې مونږ یې نه خلونو بل ولې ورکو احمد ابن حنبل ورنه نه خوړل سنبالې کې چې غنه نه خوړل یې سموده تیرا شو هغه ډوډۍ واغشت ور دجلې دریا په غوړو نه چا نه خوړل مې نشته پاکستان چې اوس پتاو لګی چې خوري کنه خوري
قسم دې زه حیران شو من خلق کی زکله کله حیران شم زم چې خدای دا ملک کم طرف ته روان دی دنیا کم خوا روان دی تا په کم طرف دا خلق روان دی سعودي کې مونږ تل یو نور ملکونه هم نه دي کتلې چې بانک اوویلی شي په دکان باندې پرده را ځوړند شي او مجال شته چې د بانک نه پس خو دکان دې څوک کولو پرېږدي پرده به راویزاند شي او بعضې دکانونو باندې اړو پرده هم ناویزاندېږي او نېغ به جومات دی څوک خو دې شي اوچت کړي تان خو دې څوک اوچت کړي څوک خو دې یو بل سیز له ګوتې یو شي څوک خو دې دکان نه یو حرام او یو ګنده شي اوچت کړي دا سانه خبره ده دلته څه دي په انتظارګاه کې سیخونه هم چا پرې نه ښودل د انتظارګاه نه هغه خخت خلق وویستې د انتظارګاه نه هغه سیخونه خلق وویستل ورشه وګورئ هلته به سړک په غاړه باندې په سعودي کې ورشه وګورئ سړک په غاړه باندې به لوی فرج لګېدلي فرج د زرګونو روپو په خوش میدان کې به لګېدلي او د پیپسي او د کوکاکولا بوتلې به پکې پرتې وي په خوش میدان کې هغه ماشین غوندې فرج خلک پکې روپیا وردن نه کړي په بټن زور کې نو هغه به بوتل ورته راغورځي دلته خو میرا چې دا فرج په میدان کې کېده نو پته به راته ولګېد فرج په میدان کې وغورځوه پته راته ولګېد دیوالونه خلک نړل انتظارګاه نه خلکو سیخونه وویستل انتظارګاه نه جنازګاه کې صاحب هغه دی نه چې هغه غریبانانو هینډ پمپ لګولی و خیراتي هم ته چای وړو پوره ده دا مې پرون اورېدل خدا سوزکي ته لاره بنده ده دا لاره وته یو کس لږه مهرباني وکړې کوله وکړې سوزکي ته لاره بنده چا سره چابي خبره مې دا کوله جنازګاه کې هغه دروازې ته چېستې دي دا زموږ مسلمانۍ ده په دې به موږ مړېږو دا زموږ رزق دی نو صاحب هغه ډوډۍ راواغېسته او هغه ډوډۍ د دجلې دریاب ته وغورځوله څه موده پس امام احمد ابن حنبل تپوس وکړ یار وی هغه ډوډۍ څه شو هغه چې موږ نه خوړو تاسو یې څوک یې نه اخلي وی هغه نه تا خوړ نو موږ خوړو نه سوال ګرو اخېسته دجلې دریاب ته مو وغورځوله امام احمد ابن حنبل په خپل جرم کې دجلې د دریاب کب نه خوړو یا هغه ډوډۍ به د کم کب خېټې لتلې نو دا نه چې دا کب خوړل ګناه ده ګناه نه ده کب خو مکلف نه دی ا ګناه نه ده که ډوډۍ د هر کبانو ته ډوډۍ حرام تللې وي او هغه هغې خوړې او هغه کبان ته خوري هېڅ ګناه نه ده جایز دي لیکن دا د هغه احتیاط